سلامونه او نیکی هیله. زمانوم زیب الله دی. دا زمونږه پنځم درس دی. په دې درس کې به مونږ دا ګورو چې د مټلیب په کمانډ وینډو باندې چې کومه ډیټا ډسپلی کیږي یا کومه ډیټا ښودل کیږي د هغې فارمیټ مونږه څنګه د خپلې مرضۍ مطابق کنټرول کولی شو. راځئ چې مټلیب ته ولاړ شو او په عملي توګه باندې دغه ټول فارمیټس هلته وګورو. دا مونږ سره د مټلیب جنرل ډیسکټاپ لی آوټ دی. مونږ اوس په کمانډ وینډو کې یو. مونږ یو کمانډ ورکړه د هغې حاصل د 1.0.428. مونږ ګورو چې د اشاریه نه پس مونږ ته د 4 درجې پورې ځواب یا حاصل ښودلی شي. که مونږ غواړو چې دا حاصل نور هم په تفصیل سره وي نو د هغې دپاره یو کمانډ دی فارمیټ لانګ. که چېرته دا زه انټر کړمه او زه بیا 290/7 که دا زه انټر کړمه اوس زه ګورم چې د اشاریه نه پس تر 15 درجې پورې ماته ځواب ښودلی شي. که زه بیا غواړم چې د اشاریه نه پس ماته د 4 درجې پورې ځواب وښودل شي نو هغې دپاره دی فارمیټ شارټ. که زه بیا هغه 290/7 وګورم نو زه ګورم چې حاصل ما سره 41.4286 دی، یعنی 1.428 4 درجې پورې دی. دا فارمیټ یا فارمیټ شارټ چې کوم نمیږي دا زمونږ د مټلیب عمومي یا جنرل یا ډیفالټ فارمیټ ورته ویلی شي. هغه دغه دی. که چېرته کې مونږ غواړو چې مونږ ته دغه حاصل په ساینټیفیک نوټیشن یا ساینسي طریقې کار مطابق وښودل شي نو هغې دپاره فارمیټ دغه استعمالیږي فارمیټ شارټ ای ایکسپوننشل. که زه انټر ووهم او دې نه پس بیا 290/7 وکړم نو زه ګورم چې 4.14 نو زه ګورم چې 4.142 ای پاور پلس 01 د ای نه مطلب لس دی. نو دا ما سره هغه ځواب دی چې کوم موږ سره فارمیټ شارټ راکوو خو اوس په ایکسپوننشل یا ساینټیفیک نوټیشن کې دی. او چونکې مونږ فارمیټ شارټ لیکلی دی د دې وجې نه دلته کې ځواب مونږ ته د اشاریه نه پس 4 درجې او ورسره ایکسپوننشل یا ساینټیفیک فارم کې دی. که زه چېرته کې فارمیټ لانګ ولیکم او ورسره بیا مخکې ای واچوم یعنی فارمیټ شارټ په ځای باندې لانګ ولیکم او بیا ای وکم یعنی فارمیټ لانګ ای کمانډ نه پس که زه بیا 290/7 وکم انټر ووهم نو زما سره چې کوم ځواب راځي هغه د 4.0 نه پس چې کوم هندسي دي هغه 15 دي او هغې نه پس ما سره ای پاور پلس 01 یا د ای نه مطلب لس دی یا 10 دی. دا ما سره ساینټیفیک نوټیشن دی خو په لانګ فارم کې دی. مونږ سره یو بل طریقې کار دی چې هغې ته مونږ وایو فارمیټ بینک. که مونږ غواړو چې نه مونږ سره د اشاریه نه پس تر 2 درجو پورې ځواب وښودل شي نو هغې دپاره مونږ د فارمیټ کاروو فارمیټ بینک. که زه اوس پخوانی 290/7 ووهم نو زه ګورم چې ما سره ځواب کې راغلل یا حاصل ما سره راغی 1.03. دا ډېر عمومي فارمیټ دی چې مونږ ګورو. مونږ سره یو بل فارمیټ هم دی چې هغې ته فارمیټ شارټ جی ویلی شي. که زه اوس 290/7 وکړم
41.42 نوي یعنی فارمیٹ شارٹ جی ماتا راؤنڈنگ فگر راکوي. بل فارمیٹ دی موږ سره فارمیٹ لانگ جی کچته کې زه اوس هټ انټر وهم نو دې ماته د اشاریه نه پس چې کوم 15 درجی دی په هغوی کې ماته ډیټا راوند اف کی او بیا ماته ډسپلی کی. پر راوندینګ اف ډیټا باندې په مونږه پرتلونکو کې خبرې کوو. فارمیټ شارټ جی او فارمیټ لانگ جی استعمال ډېر کم دی خو بیا هم په ځینو ځایونو کې په ځینو اپلیکیشنز کې فارمیټ لیب کې کارول کیږي. زمونږه بای ډیفالت فارمیټ چې کوم دی هغه فارمیټ شارټ دی. او دغه فارمیټ ډیر زیات کارول کیږي. لکه تاسو نو ډیره مننه. کور مو ودان، خوشاله اوسئ.